रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जब रिसात मोहब्बत ना फिर के हम सलामत परवान दोस्तान सल्लल्लाहु
चित्ता का दटोल महबूब इबादत और मक़दस मकबाल सच करे अबू बकर सिद्दीक वाले जवाब पर कि अन्ना ज़ब इला वजह रसूलुल्लाह सुभान अल्लाह ज़बैबत नमास्तर के वे और तमाम उस्ताद महबूब अलैहि सलाम के और मशहूर महबूब अलैहि सलाम ने याद करो ज़का हिदतमंद पगार सौर के अल्लाह का तमन्ना करला यो रब ने और आप महबूब दुनिया को करते देख ले बल हिस्सों का हुजूर उस्ताद का की नहीं यो रब ने यो महबूब ने अबू बकर सिद्दीक ने और पगार सौर के दरे वाला जो देश में डाल मुबारक और शान हुजूर और तबार उतार दी जाते दा मुबारक का शख्सियत ने जो कुफार अवल इस्लाम के दा खतीब अल इस्लाम के तवीश की अवलने इस्लाम की बात दा मुबारक मुस्तले रा कुफार पे राजा मशहूर अल्लाह मुबारक के दो रंगो चिपक वाला टोल पे लो बांध सुन को 24 घंटे उराज और शपदे मुबारक पे होश हो कबीले रा नशे वाली में मस्त उसको बाकी जो ने जो निश्ता मंगो बदला खुद दा जो उराज और शपस जिसम के स्तर की कुलाश में कुलावेदो सरे मने तपोस दा वफा रसूलुल्लाह हुजूर सहाल करे हुजूर सहाल करे मोर पे नौतोल खानदान के खफा पास से जरूर उस्ताद बगलू तो लोग उसको मुदत जड़ली खल्क द बदले तैयारश को करके दोरा वेल दुश्मने तैयारश को करके उस्ताद कुलावेदो सरे हुजूर दे अगर मुबारक कसम पड़े छ अल्लाह की तरह वक्त को से हुक्मा नसे उसको माच तसो में बने को नवरे यारान दे सुभान अल्लाह सो उस्ताद अकुली मुखबर नजर रशीद सल्लल्लाहु अलैहि कबल दुआरश द हम जहान खाले व खादन का सो उस्ताद द खौफ व रशीद अब महारा रज़ से नूर गंदी खिलास का जरूरत का रशीद हम सरकन का खुबैल गुलशन सर्वे जिबान ने जहान नजर रशीद और जमीयत पर हम इज़्ज़त हासिल इसका हमने को जरूरत बारा बारा और मोहम्मद अमीन नस्ताद मुखबर शमा द इजराम द वातम ने किनारा सुभान अल्लाह फरमाई इस्तात तरफ शम सुमाने ताबान सदी इस्तात जुल्फ सुबुल गुल और ईमान सदी और नूर खुमान में कसरई और तो खुशी के खुशी मक्की ज़रे जहान सदी और इस्तात सो और अबू शुद मक्की लाल सदी नबात सदी मदान सदी तजदे कदम नास पकम असमका फश दरुल पकोड़म पर चश्मान सदी सुभान अल्लाह और हिजाब लरिकड़ा तरपाक रुखसार दिलबरा हिजाब लरिकड़ा तरपाक रुखसार दिलबरा कुर्बानी की मलक जिन्न व इंसान सदी सुभान अल्लाह हिजाब लरिकड़ा तरपाक रुखसार दिलबरा कुर्बानी की मलक जिन्न व इंसान सदी मोहम्मद अमीन औलाद नदी तेरे दर पर तराई औलाद सदी सुभान अल्लाह महमूद अलैहिस्सलाम और सलाम मुबारक इश्क और मोहब्बत ने सहाबा जुल पदरी क्यों जो सहाबी रसूल पढ़ो के कार कई खबर और लगावे जदवार जान सादात दुनिया तशरीफ किया दा मुबारक तारीफ अल्लाह सुल जबर और फरमान अल्लाहुम्मा हस्ब बसरी हत्ता ला अरबाद हबीब मोहम्मद अहदा या अल्लाह तस्तर को नजर में बोझा वकर मस्तर के बीच दे पार मुख्तलिफ है सब अपने अब्बल जाना मुबारक दीदार करो क्या मस्तर की निश्ता खुदा मस्तर की नहीं पता जो मैं नजर नहीं पता बा वक्त माने नहीं मुबारक नजर को नजर हुजूर अलैहिस्सलाम और सलाम मुबारक बिदन जमात महबूब अलैहिस्सलाम और सलाम मुबारक तस्कीरे दा आशिकान को जरूर करार दे जिक्र पदे याश को खुसूसियत सरा अफल महबूब अलैहिस्सलाम उलमा अफल नाम मुबारक कई तस्कीरे कई अदद महबूब खुदा में चल तबीयत है जदीदा अच्छा समीना दे रखी चलचा सिफतुल हक आजमाम जुबान बंदी तस्फल हमारे तजर्बों के यो मदरी इसका सुतरा कशकोरस दे यो कल क्या सिफात के दे मुला सिफात का के दे सियासी बशर सिफात का के या दास दे या दास दे दावल शाम का जाए दावल इश्तियाक पैदा की दे जो पर कर जरूर सर मुलाकात हो दा वाकई के फसरे चीजें को भी मैं मां पर शामिल होगा वलिदा की मखलूक तबीयत ने जितना में मरबा के तीन हुजूर अलैहिस्सलाम और सलाम में और बेनुकसान जात के उन रहते दाद को हुजूर की खिदमत के अब याद आम जात के जिको जात अल्लाह पैदा करे है वो बेनुकसान है बिल्कुल जात बारा की मां का सुन्नत फरमाई करे तो बस है तनाजी से बरी हैरान हो मेरे शाह में क्या क्या कहूं तुझे लेकिन निजाम खत्म सुखन इस पे कर दिया खालिद कबल खल्क का आबा करूं तुझे वो या रसूल अल्लाह जिकल बचा से फतुल की
انبیاء کرام نواته ورسېږي د هغه محبوب د ذکر چرچې به څنګه ختم شي او د هغه مبارک صفتونه به څنګه ختم شي چې کوم محبوب علیه السلام د هر یو نبی چې دنیا ته راغلی دی په خپل زبان باندې زما د جلال مبارک صفتونه کړي او امت ته د حضور علیه السلام پیغمبران ودرېدل ده هغه محبوب علیه السلام چې څوک لا دنیا ته راغلی نه دي مگر د هغې نوم چې دی په اسمانونو کې مشهور دی د هغې نوم چې دی په ځمکه کې مشهور دی او هغه جانان چې دنیا ته تشریف راوړي مور مې فرمایي ما ته وجه او درد د ولادت نه دی محسوس شوی ما مور مې فرمایي چې حضور تشریف راوړ په تیارو کې داسې رڼا شوه چې ما د شام محلات ولیدل هغه جانان مبارک چې ماشوموالي عمر کې دی او د ماشوموالي په عمر کې چې زامنو کې دی او کله کریم ماښام مبارک کو کله کله سپوږمۍ د هغې مبارک سره نه وکړي او د هغې کړه هغه محبوب چې ماشوموالي کې په لاره باندې روان دی نور راځي ډالۍ کوي از راځي باغې مبارک باندې سوړې کوي هغه محبوب چې په لاره باندې تېرېږي ولې کاري بوټي واجبه کوي السلام علیکم یا رسول الله هغه محبوب علیه السلام چې په کومو لارو باندې تېرېږي صحابه فرمایي موږ به یو لار چې پېژنده چې په دې حضور تېر شوی دی هغه مو د خوشبویۍ نه پېژنده چې حضور به په کومو لارو باندې تېر شو د هغه لارو نه به خوشبویۍ روانې وو هغه محبوب چې د چا خوله مبارکه د عطرو د مشکو د اعمالو نه زیاته خوشبویي لري هغه محبوب علیه السلام چې چا ته چې کوم دی د چا په سر باندې لاس کېښوده او د هغه په سر به ویښته الله به ډایرکټ په هغې باندې ویښته راولېږي هغه محبوب چې د چا په سر باندې لاس کېښوده او د هغه په ویښته وو هغه ویښته به په ټول عمر کې تویېدل نه هغه محبوب چې د کوم ماشوم په سر باندې به لاس کېښوده نو هغه ماشوم به په سلګو ماشومانو کې پېژندی شو پړکېده به چې د ده په سر حضور لاس کېښودلی وي هغه محبوب علیه السلام عائشہ بیبی مبارک فرمائی ګوره بھائی چې کله به په تیاره کې به کریم آقا مبارک مسکی شو غاښونه مبارک به ښکاره شو په کمره کې به پرته سپین رڼا شوه هغه محبوب علیه السلام چې د کوم محبوب علیه السلام دعا مبارک به تر خوب ورته پیوندل هغه ترخې ګلونه الله د شاد و شکر به زیاته خوږې کړو او کوم جانان مبارک چې دعا مبارک به ماشوم بچي ورکړه ټوله ورځ به هغه ماشوم بچي ته د پیل ضرورت کړو هغه به مړ شوی هغه سیراب شوی ځان چې کله درمیانه و خو چې د حضور قد والا په منځ کې به روان و هغه محبوب علیه السلام چې په ارام باندې به روان و په نارمل انداز صحابه کرامو به فرمایل موږ به ورپسې چې کوم دی وړاندې والے مشقت به هم کوو تکلیف کې به وموږه وجه دا وه چې حضور به په کومه ځمکه باندې روان و ځمکه به حضور ته دومره خوشحاله وه چې راغلېدل د حضور قدمونه به ښکلول یا رسول الله ستا په شان دی بر پیدا په جهان نشو هغه څوک دی چې ستا مخ ته حیران نشو او چا چې ستا د پیدایۍ عزت معلوم کړو مایل بیا په بادشاهۍ د جهان نشو د جمال جامې د روح ډېر لیوني کړه د سبو په کتاب شمار دې خندني کړه او بیا به واټوړي نغمې د بلبل چرته چې مستان دې په شیرین دې سوخني کړه او ستا د وصل شکرانه صاحبه محبوبه دل و جان دې درته ځوان سپېلني کړه او یو ځلې مستا د مینې ایمان دې خوشحالۍ باندې لري قربتني کړه او ورته ټول مبارک محمد امین دا غلامانو کې شباب شاه مدني کړه عزتمنو د حضور علیه السلام شان دی زمانه کریم آقا څومره بیانېږي دومره خوند او مزه سوا کېږي که چې کله دا بیانېږي مخلوق خدا د غلامۍ چې دې د خپل محبوب علیه السلام غلامي کوي عادت سوا کېږي هغه قانون مضبوطېږي نسبت مضبوطېږي او چې کله دا نسبت مضبوط شي د کفارو نه تاسو دا یقین وساتئ چې کفارو ته زموږ د لمونځونو هېڅ نقصان نشته کفارو ته زموږ د روژو نه هېڅ نقصان نشته کفارو ته زموږ د زکاتونو د حجونو نه هېڅ نقصان نشته هغوی ته چې نقصان دی هغوی د حضور د عشق او د وفا نه ورته نقصان دی د حضور په عشق او وفا باندې کوم انسان میدان ته راوځي یو کس چې وي د هغوی نه حقیقت ته په لړزان باندې ټوله دنیا د حضور شروع کي کشمیر نه ازادېږي پوهېږئ دې باندې ټوله دنیا مجھے شروع کی کشمیر نہ آتی اور جب حضور بہت و اخلاق باندې د جهاد علم بلند کی او دا غیرت او عشق مصطفی نن پته چې کوم دی راشي نو بیا په کفار په خپل دیوالونو کې بل ځان باندې نن بلندو
खिदमत मसले में आम मसला लगे पदे आम रसूलों माने 465 मुजाहिदीन दान सरत नंज बाजार कश्मीर की कमे ज्यादा हिस्से का बावजूद बात जाने के लिए दफा कश्मीर लगा पास पाकिस्तान ने वर्क करे दा पार्लियामेंट वर्क करे अब याद आने का पास तब श्रीनगर पूरे श्रीनगर दरवाजे में दस्तक हो दा प्रवास में 465 मुजाहिदीन वाले की हुजूर को शुक्र मोहब्बत हो दा आश शख्सियत जो हुजूर दरबार के साथ खड़े करे हो चिकरा जो गुलामी ने हुजूर के दरबार पर और कायनात पर अल्लाह का गुलाम हो रहे और सिर्फ वजूद में गुलाम ने जोड़ी बस नमर का बसना का हो तो हम सलाम पेश करें और जहां की दायवा गुलामी ने जो देवान इंसान का सरदारी मिलाएगी देवान इंसान का बादशाही मिलाएगी बेताज बादशाही मिलाएगी जो सो कनेदा के गुलाम बोल शुरू वल्लाह सिर्फ इंसानान ना फजलाओ मान मिलना का बादशाही का हजरत उमर बिन नाफिल अफ्रीकी और जंगल तजी रजी अल्लाह तआला अन्हु खल्क और तय कुर्बान बने जंगल को जुन ग्राम में दत्ता खल्क मुश्किल वो यौरा के जंगल पर पहाड़ वाले उधर ऐलान हो गए जंगल सदा हो जंगल से मुस्तक़िल वो रहने में हुजूर अलैहि सलाम उलमा जंगल के शुक्र जंगल खाली है या खुफा जंगल की और गिरता चाहे सारा को नस्बत दे रोले तो हजरत उमर बिन नाफिल इनाम शुरू जो हुजूर उलमा में कराजी जंगल के शुक्र जंगल खाली है रानी फरमाई चले वापस जंगल जनावर रोजमर्रा को शर्मखान लेवान खुद बची को कुल हुजूर उलमा में जंगल खाली है दाई सब हुजूर अलैहि सलाम ने शुक्र मोहब्बत ताकत दे दाद हुजूर अलैहि सलाम ने गुलामे ताकत दे सलमान फारसी साद इब्न अबी वकास दरिया नजर खान अलजुलाजी लोए दरिया के फारसिया में महरानी निश्चय से जल मक्का सशकद ना कुल की चली मोड़ी हजरत साद इब्न अबी वकास दरिया नजर ले दूर तक प्रयास हो ए दरिया में हुजूर गुलाम अखवा और मुनला या तारीख पर मनीजर मान निदा मंजूर कर दो जदी पहपल में से खबर कोई ना बन खबर खुद रसूल खुदा के दरिया पर नवाज हो और शाद आप नजर को बहुत मुजाहिदीन और मसीह हो पहपल में से सहाबा खबर ही कई गुनाह बनवास करवान जो दरिया के पास हो रहे सुभान अल्लाह दावा गुलामी ने पदे गुलामी को सो कामिली दी और अल्लाह तो दुनिया और आखिरत के लिए सवाल के इज्जत न लगाई ज़कावाश के साथ फरमाया तो अपनी इजाजत में बदाखिल शम बदाखिल उस पर उस्ताद को अदा की कल में फरमाया उस्ताद दर का गुलामान हो न गुलाम में उस्ताद दर का गुलामान हो गुलाम यम उस्ताद दर का खाकसारान न खाकसारियम यम गुलाम न गुलामान हो कत्तर और दरगे शम मोहम्मद अमीन ने बड़ा उस्ताद खातिम ने उस्ताद गुलाम ने उस्ताद ने बड़ा सुभान अल्लाह दाई सब बंदो नन्नू अता जो ड्रीम याश कर सेवा मुशु कल नजर बया का खबर मंदूर और रशवेदो पूरा टाइम दिया तो रकम नजर मुश्किल कश्मीर माने नाम का कर किया मुकम्मल कर किया बंद दिया अल्लाह फरमान सारे सोच बोली चले चलते हैं कि कारोबार पर चीज हो कोई कहते वाले अब ऐसा कारोबार पर निष्पाद दोनों दुकानों बंदी व्यापार तरावतन बंदी आखिर जो मसलत देगी अल्लाह मुंडाफी कर करे दावे बावजूद सदमंदो मुसलमान प्रवादिश का सवाल करता पूरी किताब वकम और अजमान में इकबाल पढ़े वाले सवाल अल्लाह के इकबाल की पैदाइश है तो इकबाल पता क्यों रस बातें चिल्लाने होगा दे दावे प्रोग्रेस वाले सवाल करता पूरी डांस हुए सिकान का भावना चुनी की वे पूरे होगा चितापों के ना कि को पास से अपने पे गुनाह वाला फलाने चल छोड़े और खालिस्तान तहरीक आगे वाले उड़ा चल रही मुबासमान कोई को लगाए तो कोई को खुदुम रब कोई को कि पदेसिस के पाकिस्तान से रिश्ता पदेसिस के आजाद चको में नमक के ना चको में पेशवान शरीर का जाना मुबारक को नमक करा दाई लगी और पदेसिस के जब या बाबा ने बात और वाले बात दे मंसूर हुआ महदी बता सकते हैं कॉलेजों को यूनिवर्सिटियों के बाद अल्लाह ने दा काजत तस्वीर सराय और ज़ैत अल्लाह ने बात तस्वीर लगे गए दावा को बताइए काजत तस्वीर सराय और तरफ के लिए बाकी पाकिस्तान बंदर के लिए मुफक्किर पाकिस्तान और
مسلم شو ولو حضور علیہ السلام نشکر محبت نے دستبردار بکر دین دعوایا کہ سوالہ فلانے انبیاء تدبیر وقت دینا اور بڑھیا ہمارے وقت کہ نیوز راشی دورا پاؤں دین دعوایا چاہتا فلانے اداکار کرا عدالت کرا روانہ پتا سیڈریس کرا روانہ دا سیڈریس یا چولے پتا سیڈراس کرا روانہ دین بدا کرا غلامین کسی کے دین بداوے چکتا قربان سنگ دا رسولہ کرو ایدیات فوجان سر شروع بس ہے عزت مندو جتکر قوم نسلانا بگا کریا قلو تاریخ اپنانی نپڑی لان اجبار دے خط مشوا پروام نشتہ دیتا پروام نشتہ دیتا سر شروع کی نوے دن 98 دن شروع کشمیری مجموع مسلمانان بندی اول موید بارا مسائل بارا پوری قریب مارے دفعہ دے دو بارا مسئلے کشمیر ازادی کی واللہ موید بارا صاحبارا نام 24 گھنٹے پیوک بات لوری کو چاہے بندے محبت ہونے لگو بدے بات لانے مسئلہ کی بدے بات لانے دو بارا کری مسئلے بدے بات حق کی جمہور میں سے بندے احتجاج پورا رسول براتا ہے چلو رسول نہ کی بلے کبھی تقریر میں بات حق کی جو جواب رکھا استاد تقریر میں پسایا کشمیریان بات ضرور کر شکل استاد تقریر میں پس دانی کا پھر خط پشیتا خلق رسول نبوگان دے قوم مزاج دے داد دے قوم مزاج دے کرد ٹرمپ پلاس مانے لگیا ہے جو کچھ نشیار کر سچا مجھو رمون وزیر اعظم سرکار پلاس میں کرے دے داس کا کوڑا میں ذہنیت مالک کے دل کم زد فضل مالک کرج کرنے دے صحیح میں بملا مجرانو لی اوہو دا خدا حلال کر تحضیب انداز لے دے اوہو شاہزادہ ناس نکلنا روانی کو کوڑا خیر دے کدر تک اس کرنے کو قوم مان لوٹی کی خیر دے کدر غلامین تک لگے دور اندر سر بن گئی پروانش کا مدد ذہن ڈالے جو گوڑا اور سرلاس ملا کر اور گوڑا ناچے کرنے سے جلو تقریر کو جماعتا پناموس رسالت کرنے جو رسول علیہ السلام کو شان رسول کو سناہی کا ایمان تکلیف جوڑی کی ذریعہ در وجل تکلیف کا کرے کہ تکلیف کا کرے تابت حضور صلی اللہ علیہ وسلم تابت آسیا ملوانی بارک کے دور رکھت فیصلہ دور رکھا ہوا حضرت تحریک لبیت سرادمہ کرے تابت آگے گستاخ رازادور اندر پارا سنویر ذر علماء دیگروں کی نام چولے تابت آگے در آیت پارا حتی آگے محفل وفادارے نخل دلے منافق دروف ہے تابت اس تکلیف نشتا کہ تابت تکلیف ہوئے تابت حضور علیہ السلام کی ضرورت کیا اکانو معمر شیخ الحدیث علامہ یوسف سلطان شہید پر اخلیت اللہ پر جلد سارا بولا علماء کی گیری بنا رکھ لکھے دے داخل پر کی بنا رکھ کے دے مشہور کمان دے کتا تا تکلیف ہوئے وجیب اللہ سر مفتاح بنا جاتے دے کتا تا تکلیف ہوئے کانیانان متوقع عبداللہ چھوٹی میں ملانے دے تا تا بڑے تکلیف نشتا تا تا قوم نیچر اور طبیعت معلوم دے جنا پڑا کریان کی بس صرف باہر سے ہوگا اور سرا باہر سے دو خبریں در تکلیفوں کا بدا ہم بدیم مانے پر کل ذات قربانی بس پیاد کر اللہ کار ہوتا کر پیا بطور اللہ بدیم مانے لگی اور اللہ جب شروع دائیم سے خط بنا چیچا منتخاص کا امید پر کاتے ویلے دے ویلے دے کنے دے ویلے اب یا نامیاب کمیرس کے ویلے دے زمین ملک دا سے ملک دے چکارت قاتلان میں ہیرو چھوڑے میں واقعی زمین ملک کے لئے زیاد کمے دے جتانے ہیرو چھوڑتا تانے پچکو چوکو پویکٹ بانی ہیرو چھوڑتا تانے پویکٹ بانی ہیرو چھوڑتا دا واقعی کنی کم سے نیت دے ہیرو ممتاز قادری ہو جنہا پانسے پڑے حکم کو اقبل بانے مرے پانچ رضائی اللہ اور دا سے ظالم جانے پستر کو کس طرح کے بار میں ہر قسمہ
بربریت جبر برداشت کړ مگر دوا ظالمو لا په اثر کې دې لګړي او نن دا غي برکت الحمدلله مسله د ناموس رسالت جل هر څه دې تر رسیدلې ده هر څه ذهن دا مسله مسله لوی خلکو څوک لګیا دي د کلو صفاتونه کوي څوک لګیا دي د پلان او باندې داسې او تمام کار داسې هغه دا چل کړو ځاني دا چل کړو استاد صاحب راځي په کانفرنس کې کاروي چې علامه اقبال وایي دا موایا اغي دا چل کړو اغي دا چل کړو وہ تو آواز کوي تمہارے تم جاؤ اب استاد ناران کسه ته په خپل باندې موایا چې هغه د مشر دشمنه کنه د مشر سپاهي دا د حضور علیه السلام مبارک باندې بیان کړل کنه دا یار باندې لاسونه ورکړي دا د حضور علیه السلام په عزت او ناموس د مشر سره دشمنی کړی دا د لپاره بیدار ولاړ څنګه عزت مند الله هغه شخصیت دی چې د دغه سيزونو نه د قوم راوړل کمال او چې څوک حق ویني او د عوامو یې په نظر کې ورکړ چې چا سره حق یې په سیدا نه دا خبره چې دا پنجابي دی دا چې د دنیا د سندې د بلوچي اوازې شخصیت د خبر پختونخوا والا د پاره ډېر لوی خوشحالي ده هغه د وخت د ډېر په مشکل باندې ملاوي د استاد سره خصوصي مینه د محبت ته چې الحمدلله 17 نومبر باندې 17 نومبر باندې په خبره د پاره ډېر مستری او د خبرو شمقام کې پروګرام ان شاء الله 17 نومبر باندې د ماقام روز پسې ہوگا د خبرو د ټول لازم نه بهر ان شاء الله عظیم شان استقبال کو چا سره ګاډي موټرې په دې طرف راشي چا سره ورسېږي ما طرف راځي او د ماقام روز پسې متصل په 17 نومبر باندې د خپل غاړو سره ان شاء الله په دغه ورځ باندې د خپل جوړو سره دغه عاشق صادق او د عاشق رسول استقبال لپاره ان شاء الله ټول استقبال کوي او دا مبارک چې کوم دي او پروګرام دې په وسیله د خطاب کې خطاب او د هغه پس ان شاء الله وکړو 17 نومبر کو د حضور پاسه ولګي دغه عاشق دا خطاب او د لپاره یقینو کې چې نور زین تلاش کرتا تاسو حیران شکل کې سیکل پیرونه کوله وجه صدا عزت مند وجه دادا زمان حضور علیہ السلام دا غلامی کړل نن دا غیر برکت خلق هغه څنګه دا هغه چې په کوم ویچر باندې ناس دا غیر پیرونه کوله کی محمد سے وفا کو قرآن تیرے یہ جہاں چیز ہے کہ اللہ و قلم تیرے صبر نومبر انشاءاللہ تو وقت سے امتیاز ساتھ ہے اور ضرور شکریہ ادا کروں بدر نومبر باندے مینار پاکستان کا عظیم شان کو پاکستان لبائی گیا رسول اللہ کانفرنس کے خیبر پختونخوا بے شمار بے دیر وقت تعداد میں حضور شکار لاغلو صوبے دا حکومت لاغلو اللہ کریم نے ساس تطولو چاچا تشریف راوړو د دنیا او آخرت خوشاله نصیب کړي او زه مبارکباد پیش کوم چې مینار پاکستان یو تاریخ رقم شو چې چا منظر کړل په خپل ستر وخت په پټه یې د مینار پاکستان ګراوند د حضور د غلامانو د چرته د سجدې نقشې له په دغه ورځ باندې جوړ شوی نه پکې خسلې نه پکې جنکې نه پکې چې په دې ټول ډول ایسو دا غزه محدود په زنانه لري د پاره د مینار پاکستان نشو طرف ته مکمل بند سے جوڑو اور انتظر نسکریم لگے لگے بیردان کو لگے چی بیان زیر ہونا بیان چاہتا اور دیکھ باچے کم دے چاہ مستر کو بلی لی دلے اور بدا سے اللہ کی در ہوئی وجود ہو سمندرو در حضور باشقانو چلوئے کوئی خلق صحافیانو تغرانیو لاندنا نارے لگے لے آیا دین آیا آمدن میں جذبات کو کرا دے اپنے دین آیا نا حضور خلق کو دوئے بچے راشے مینار پاکستان ہو تو رہے حضور دن رکھلے دے لگنا انشاءاللہ پیغام انشاءاللہ کل طرح سے دلے دے سینے سے لے کر سے دلے دے رستہ کار دلے میں جس طرح تقریروں کار دے اور اس طرح بہت اور دینات کار دے دلے دے حسد کار دے اجت شاہ اور اخلاق شاہ جس بکر واپس راشا انشاءاللہ حضور شکان مدوان اللہ سنو چکائی اور دوان اللہ سنو چکائی